نه راغلي افغانستان نه او مرګري زه راکړي. پويګم ها نو څه افغانستان ډیفرنس دی؟ خو څه ډیفرنس دی؟ والله دا څه ستړ دي سړی دا دماغ تا وای صحیح پاکتی وال خا نور وایا سنگی دا کم پکتی وال ده دا غبل ده هغه پکتی وال خو نه ده دا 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 زما ملګری دی خا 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 اوکی لایګر زی په کوله تا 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 پته شته تا کی و خبره دوه خبرې ویږي وای کنه تا سیګریټ زی بیا تا په خپل حال کې نه اوس وایا نه نه صحیح خبره کوم تا تا کی و خبره دا د مین خبره کنه ته زما په دی خوخه مین چې تا د چا سره کار نشته کنزل وانا د پسیو کی چا سره کار نه لري ورکی کا پویاش ښه نه پویاش لکه تا پسې و څوک بادي خبرې وکي لکه تا پسې و څوک بادي خبرې وکي کنه تا غلا جواب نه ورکه ریپلای نه ورکه چې ستا یاد سی هغه سی ولې در کوم څومره خلک خلا بنده کم ها زه خو یو فکر بل خبره کاروان تیری کی واغه خپل کار او بل هغه چې خپل کار کوي خو شوې او بل خبره ده کی دا ده چې ته بل خبره ده کی دا ده چې ته چا سره لای پراشي کنه او الای کی جنجال شروع شي ته ته تختی دا دوه خبرې دي دا صحیح خبرې دي زم ته تخته خان نو ستا ته اسه وای کی ته زه یو سیم سیم یم ها بس لګ جدای څه خوړلې که هضم نه کیږي نه نن خواخه مې خوړلې د غوښه او کیا ورا زه تاته یو دا یو سندر یو ګورم نه دلته نه وایم بیا دا ټول سکرین ریکارډینګ کوي زه بیګا یو سندر واچوم سپیشل سندر زمو لپاره جوړ شوی دا سپیشل سم سپیشل دی خا زل لگ واچ او صبر وکړه چا جوړ کړې ځان اقبال څنګه دو صحیح ده تولا ده دو کنه کنه غانا دا خو به زه اوس یوټیوب کې راوباسم زه ستا یوټیوب اکاونټ بلاک کوم ته دا یوټیوب دښته دې کې تاسو اکرام ویری فنی ټاک دا ګوټ ټاک ګوش تا ګټ ټاک دا خو ما و ګټو تختې بنا تختې بنا پرېشمنت وکې ته ونه نه تختم نه تخ خازا پرشمنت وکا دا کو نه مې کار نه کوي आवाज پخپخه راځي دا خو تا کی چل دی بس ما आवाज خو پخپخه نه اوس خو به شفتري دی کنه اوس وګور سو غټو اوس ولا کله ورکا به تا پرې دی اوس جوړ کوتي تا خو ماته یو یو ویل خا خو یې پنیشمنت څه دی وای پنیشمنت د قصې غرغړې وکا غرغړې په 2000 سکور کې زه غرغړې وکم نور سنگي نو ما نه غوښته په 2000 خاصه دغه وکا د پښو واز وکا لاس پیری مانه نه زه خاصه د پښو موریم اچھا ته خو ولا پکې ول زه یو شي نه ډارېږم دلته په ټیک ټاک کې چی شي نه کستا خنده نظر بنشي چګرستا خنده نظر شي کنه
زه کله کلاسي فکر وکم که ستا اگر ګلون خراب شي تو څنګه خاندې. کله چې زما ګلون خراب شي ته ما ته پرشمنت وکړه کنه. منو نظر کالا دے بات دارا میاو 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 خلاص ڈبل ایک ڈبل کسڑ مانا نا تھینک یو لائیگر او گورا دا ماما ڈبل ایک ڈبل ماما زڑکو دا ٹول سے پالو کڑا کم مالا گفٹ راویش تو فرنس جس کو او اکرام کو بلوک کرو جلدی کرو الا جلدی کرو اکرام کو بلوک کرو ہمارا خلاف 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 ہمارا خلاف گیا ہے اکراما اولا اکراما اکرام نا مانی دا اولا اکراما دو دوم را بے وفا خلق دیکھا نا دوم را بے وفا خلق دیکھا بس وسی نو ولی اکرام دا خار کو بس اکرام نا نور را پیدا شو صبر وکا اکراما اولا زڑکا نور پیدا شی خو زمان مانگای خدای نا پیدا کی دلتا اکرام آئی ڈی پرویٹ کا بے یولا پوش بیا دے دو چکا تے ہوا لی سون آل تا دل تا ای مانا نا دا دے وس وس دے دے باگو لے تا تا دا بار تینک یو فل جاوگر تینک یو لائی گر تینک یو سلطان تینک یو آمیر تینک یو شیراز او گورا دا ماما لور سکور وایا کنه لایف شیر کای لایف شیر کای وایا وایا خپل کرام ته وایا کی چیک سیلریټر ورکا ورکای کنه ناشته قسم سے انا میرا پورا سٹرائک ختم کیا کھانا خراب والا خراب لوگ بولتا کہ میں کیوں لوگوں سے وعدہ نہ توڑ گا وایا وایا خپل کرام چیک سیلریټر درکا بل براچی غم کو ما سرازی زمالنگ سڑے مر سڑے راجی راشا کتا دے گی اخمات لرالے اخمات اخمات اوران کار بکوا اخمات مانا نا گود شا او گورا او گورا او گورا او گورا وای اخمات او گورا مانے کچلی ناستا اکرام غم مکوا اکرام سچی او بلم رالے دا غنا میں دا تینک یو احمد تینک یو فول جوارگار تینک یو لائگر تینک یو شیراز تینک یو شیر زمان تینک یو آمیر مانا نا تیار شزان تیار کا تو زمان سٹرائک مات کرائی زتا تاسی نا بخواست شریک دولا بے ماتو ما وسی دولا ماتو ما غامی مکو شریک برانا جوڑ مکی وس ما سا کسان رال کسان رزالا رال فرینز لائف شیر وکا لائف شیر کے زڑکا سلام علیکم سلام او تو یو منٹ جوڑے فل یو منٹ جوڑے جڑا میں بدرنگ دکنا زما پرابلم نہ دے دستا پرابلم دے او کتا میں پچاڑا اکڑا دے مانا نا بیزا کی زشم آسی کوش آسی وائیکم سلام کریشی بارک دیکھو او گورا دا ماما لور سکور او گورا او گورا سترگی سترگی آسی مانا نا آسی آسی او گورا ماما لور سکور خا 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 وہ میں کہا تو وہ سوا کام مانا نا سوا کام مارنے سٹینڈ دے وایا سپی مرا لے گا بید بلاک کو مالا کا ایا او کار وکا آلتا آلتا پا پا مچان ادھر پیچھے جاؤ پیچھے جاؤ او بوم بوم لائگر بوم بوم احمد وایا ادھر پیچھے جاؤ احمد کو اللہ کا ہوئے لائگر بوم بوم احمد لائگر دتا وائم احمد دتا نوائم احمد والی تا دا احمد زما مرگر دے اتا تے وگر اوہ
هو څه خوړلی احمد زما فیملی یې. واو امیزینګ خپل. پای جامې مې بوم خپل کار وکړه. خپل کار کوم بوم بوم کوم بوم بوم اپریدی. اوته پیچه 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 جاو. نور څومره پیچه جاو. امیلیتا. امیلیتا. گیم مولا دا وا گیم زا اومیلی دا دیر وقت باد بوم بوم لایکر بوم بوم احمد مکا ورے کا گیم مولا گو والا کا اس میں مینی ام دا سار پا مینی بس بوم بوم افریدی نا بوم بوم لایکر بوم بوم احمد خا توله شم من پکتی ول ارمان دت پورا شد بوم بوم پریدی بوم بوم احمد بوم بوم احمد بیا کی زکم گیم بانکم بوم بوم احمد بوم بوم لایگر وکا بوم بوم لایگر بوم بوم پریدی انا احمد بوم بوم لایگر بوم بوم پریدی ها احمد او لوگر کنا اخر دفعه وایم بوم بوم احمد بوم بوم لایگر وکا یو منیت وکا بوم بوم لایگر بوم بوم احمد بوم بوم لایگر بوم بوم احمد بوم بوم لایگر بوم بوم احمد ورکا منورا چابی گیم بند کام بوم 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 لایگر بوم بوم احمد چو میلیتا بوم بوم اپری بوم بوم لایگر بوم بوم احمد بوم بوم لایگر بوم بوم احمد بس بوم بوم لایگر بوم بوم احمد اکسلریٹر ورکا تیز تیز کا تیز تیز کا بوم بوم لایگر بوم بوم احمد بوم بوم لایگر بوم بوم احمد نور چمرا تیز کم دان لا پیدا شو ڈک وران کم کچ والا کا اس می وی نی اس بل سے اٹا دے گا Thank you, Fozia. O gora da mama lur skoro. Mama na nazar ka? Na ko ke boss gush na mesha. Kureshi ki? Tholo na mana na. Salamu na. Wa alaikum salam. Ma sadal ta mani ka san nashta de. Si pata nashta si chalo. Na yao game mo gara. Thank you, Simran. O gora da mama lur skoro. Double tap ka wai zar ga double tap ka wai. Da ga yao yao gol pa kira wali. غار کم کورا باندې لیپ شیر کای لیپ زور زور ته ما شیر کوي ما نه بس پری دی پوي فرندز لایک شیر تاسو اوس نو ډبل ټیپ نه کوي گیفت نه راولې گیفت باندې اورا د لاست گیم دی خو خو سعید از از به څملم زمو د کې گم دلته ولسنی می باجیش به سبا ډیپ ټای لازم خاطر سړی اٹھ کای باندې و غټای زګاړه چلوم کنه Manana. O gara da mama lul score. Thank you, Ahmed. Manana. Ahmed khuzan mang ta dal ta dumra shum ki pa khuda e qeno ka ta bai kas bi khi machan mra kai zan na poe shak machan mra. What? What? Da Ahmed sa zma akhpal gab de. Ahmed ma ta zan dal ta dumra shum ki ji machan mra kai zan na. Manana. Wow. Ahmed sa malgar hai do. Manana. ډیر وخت نه ملګری ده تا احمد نه لیدلې په نس دې کې ها نور بندل وه ها لیدل تصویر درولېګم ته واتس اپ نمبر راولېګا تصویر درلېګم قسم زحمت تصویر نه زحمت کور کور اډرس هم لارم بیا وایا ته غواړې د کور د کور اډرس ما ته پته ده د کور اډرس پوهې ما سره د دې او د ترور زوی د تا ته پته شته اریان اریان ته پیژنې نه ا بلجیم کې چې پاتې کیږي ا بلجیم کې هغه ستا شانتي الکس ده ورکوټه نه پېږم بیا چې تا هغه څه شو هغه د ترور زوی ده پورا اډرس یې دلته رو باسم او ګره د ما
غواړم زه ادرس نه غواړم زه ادرس لرم زه احمد ته د میاش درې څلور د فز احمد نه گیفت سند وکم خاطه و ته گیفت سند کی منګ ته کوته چی ته چی سره ویني شتل میرات آسې زه تا ته وایم کی ته زه غواړې زه آسې هم احمد له سعودي نه گیفت سند کوم تا نه هم بیا زه گیفت سند کوم گیپ را تا سند کا یا موبایل را ولے گا اینڈ 73 تو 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 پوئی گی ستو دا ویردن لکات وکا ورنا دیر زر تو شکیل شکیلا جوڑا شے بیا خبر او اورا آلا بایا ما سره کسان ډیر خوست را سن ما سره کسان هم ډیر دی خوست نه دی دا وخت نه وخت خبر دو او ته پنیشمنت وکا اوس بل پنیشمنت هم کوم تا خو زلی ونه کړل ایزی پنیشمنت دی ها ها مشکل نه دی یو منټ لپاره آ وکا آ نه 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 خو له وازه کا آ پکیمرا نیز دی راشا دامی غاخونه چال که گور رو گوه نو پرابلم راشا غاخونه می چمک وی راشا نور چوم را در شما در ننه وزم پا دی کیم را کسا برو کده را نیز دی کم و چی سامه می اورا که کده آواز زیاده کوا د پښو आवाज ما کاوه سم او د بل پنیشمنت درکم ها لا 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 پنیشمنت نه قبول نه زوم اوټ وکا سکرین زوم اوټ کا نه دا قبول نه ته صحیح نه کوي وکا ته چې شکل جوړ شي بیا بهر وکا راسه نا یو مینه وکا نت کی کنا یار که تو خود زغر کړلم بده پرمیش مونټونو بس اوکی خدای پامان ډیر مننه زه به ګول خپانه شي ګپ می ولګو ها ما نه ما وای احمد نه وای که خفه مشی احمد خفه کوم نه احمد باندې راګدمه خو چې دا ماسه چې ته ملاو شي زه سعید او که ده خا اوکی خدای پامان بای بای ډیره مننه ډیره بای بای